रहा है, ना इसको माने ना जान, ना इसको प्लीज सपोर्ट रहा है यार, प्लीज लग गया ऐसा पूरा मैच कोरे जई ने शमारे ना हसे गवा इखबे में कुलावा इखबे में कुलावा तंग इखबे का इखबे तंग का غول خره بنا نيو ولاده نيسا تبو برباده شو غول خره خره تبو برباده كه خلك ريكاردينج غول خره خبي تانجي كو خبي ماكو لا واخو اسا غول خره تو زانتا كان زلكي غول خره ده سي ده سي ما كوغا لاكي خلك ريكاردينج نه كاي مانا ارچا ريكاردينج نه داونلود كاري ده موبايلو نيتول خراب دي نايس توما اي نايس توما قسم به خدا بسو زرگی میتا پرکارا نايس تو پلیز سپورٹ راکے دزرا سارا نايس تو سپورٹ راکے یار جان شاب پنیشمنٹ پنیشمنٹ ورے تا باگ پا اٹرنس درانو گٹھن پاتو لگا پاتو دگا کے لگا تو پما وانے پنیشمنٹ کی شرم نہ درزی نہ مستا کو اس سفر اخنا دا او کے ز زم خان ز سید لاڑشا ز بیا گپ لگو پرسنل کی قسم نہ مڑا پیمان یا انگ بیچ ما کو کنا تو ما سرنگ بیچ کہے کنا تا زما لزور سے خبر ہے تا زما سرنگ بیچ ما کو کنا انگ بیچ ہو لے کے اخپل بھاڑے والا سڑے بر بھاڑے کے نہ سے انگ بیچ ما سر کہے دا ولے انگ بیچ کرے انگ بیچ ما کو سا دا دا پنشمنٹ نہ پس راز پنشمنٹ نہ پس راز ہے کھا لیکن اش برداشت کول چ پما زو پنشمنٹ کئی حاضری پنشمنٹ والے بس مرچ کی اخرا مرچ کی اخرا نا نا قسم زموستا پلیټ خمیو ته په ډانس وکړه خمیو ته په ډانس وکړه زموستا پلیټ کې دونه پرخنو ته مال دومره سخت پنیشمنت نشه راکول خا ډانس وکړه خا قسم خوشاله ما نه افغانستان میچ ګټلی دا شاب افغانستان میچ ګټلی ډانس وکړه اسینا تما تینګ سویل کنه نه بیا به تم کې زه ډانس نه شو کولای افغانستان میچ ګټلی شاب ډانس وکړه زما 3155 سکور دی ستا 3168 نو لگا سونا پر خوش میچ می وین کړه دا ته په 0 از په 2 وین ناس ته ما میچ می درته وین کړه خبر په وین دی ک میچ دی وین کړه ما به درته پنیشمنت گو شابا 8 نمبر وباندې درانه لکه میچ غټل نو لکه د سی پنیشمنت راکا آسان لکه دا مرچکی خوړل دغه چې دا ستا حق نه کیږي ځکه چې تا کوستا زمانه زما چرته پورت شو شابا زه غانا وایم دا کوستا 3000 4000 خو بیا سی د ستا 10 15000 خو زه غانا وایم پاس دانس وکا زنده خو ماسکره جوړ کا نو واکنه دا دوه دي چې غاخونه باندې بار ته رو باسم غول غشان خو دې کې سره پنیشمنت حق نه کیږي ځکه چې تا پارت نمبر وګټلې ټول ډبل ټیپ لایف شیر آی وان ډانس کوي آی وان نشي کولای ډانس ایوري وان ډبل ټیپ لایف شیر ګایز ټول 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 ګایز ایوري وان